الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. د سبا د تلویزیون ګرانه او قدرمن لیدونکو، السلام علیکم ورحمۃ الله وبرکاته. زاول خان زهیدی د اسلام او جون خبرونې کې ساسو په چوپړ کې مرده دی. اونې د خبرونې موضوع ده د اخلاق په اړه. هیله لرم چې خبرونه ساسو د توجه او د پام وړ وګرځي او د خبرونې د پای پورې زموږ ملتیا وکړي. زموږ د خبرونې میلمه محترم مولوی صاحب ګلبدین نصر تیار دی. محترم مولوی صاحب، ډېر ښه راغلل مو خبرونې ته. زه هم په خپل وار د سبا تلویزیون ټولو کارکوونکو نه مننه کوم چې په دې خبرونه کې موږ ته وخت راکړ چې تر څو اظهار معافی ضمیر وکړو. محترم مولوی صاحب، لکه ما چې قدمون لیدونکو ته وړاندې کړه، شمېر د خبرونې موضوع هم د اخلاق په اړه ده. نو تاسو به قدمون لیدونکو ته داسې د اخلاق په اړه رڼا واچوئ چې اخلاق لغوي او اصطلاحي څه معنی. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وبعد. أخلاق يو دي أوصافنا دا چي البتا خصفت دا الله جل جلاله دا دا تعريف پا قرآن عظيم الشان كي أو نبي كريم صلى الله عليه وسلم پا أحاديثو كي هم كرده. خو اصلا د اخلاق لغوي یا اصطلاحي معنا چې اهل لغت علما او په خپلو کتابونو کې لیکلي ده، نو اخلاق چې دا سرشت یعنی طبیعت ته ویل کیږي، او همدا رقم اخلاق په څو معناګانو باندې نور راغلی ده. یو اخلاق چې دا په معنا دی یو شی چې زوړ شي هغه ته هم اخلاق وایي، لکه څه رقم چې عرب په خپله خبرو کې دوی وایي اخلاق صوبه یا اخلاق شبابه. نو دغه اخلاق چې دا چې موږ او تاسې په جامعه کې یا په خپلو خبرو کې یا په خپلو کړونو وړونو کې موږ او تاسې د اخلاق تعریف کوو، نو هغه تعریف د اخلاق چې دا سرشت یا طبیعت ده. او په اصطلاح کې چې دا اخلاق هغه یو نیک صفت ده چې په وجود د انسان کې الله جل جلاله پیدا کړی ده، چې هغه د هغې صفت په وجه باندې دغه شخص چې دا په جامعه کې په خپل کورنۍ کې په ډیرو مجالسو کې انسان چې دا ښه ښکاري او دغه صفت په دې کې موجود وي، نو د خلکو د زړه هغه وګرځي، مثال د زړه چوپه وګرځي او خلک په دې باندې مین شي، نو دغسې صفت ته چې د اخلاق ویل کیږي. محترم مولوی صاحب، په نصوص شریفو کې یعنی په قرآن او حدیث کې د اخلاق په اړه کوم آیات شریف او حدیث موجود شته کنه؟ په قرآن عظیم الشان کې د اخلاق دپاره یو دو جایو کې الله جل جلاله د اخلاق دپاره یا د اخلاق د خوالی د صفت دپاره چې دا دو جایو کې آیاتونه الله جل جلاله ذکر کړی دي. البته په دې آیاتونو کې الله جل جلاله د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د اخلاق په باره کې موږ تاسې ته معلومات راکوي. ګوري کوم صفت چې په نبی کریم صلی الله علیه وسلم کې موجود وي، کوم صفت چې په نبی کریم صلی الله علیه وسلم کې موجود وي، نو هغه چې دا البته هغه ښه شی ده او بهتر شی ده، نو الله جل جلاله د هغه توصیف کوي. نو دا دې دپاره موږ او تاسې ته الله جل جلاله وایي چې د تاسې راهنما یعنی د تاسې پیغمبر نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې دغه فعل یا دغه کردار یا دغه صفت په دې کې موجود ده، نو تاسې هم دغه صفت په خپل ځان کې راولئ او تاسې هم چې دا د هغه تقلید وکئ یا د هغه پیروي وکئ. نو په قرآن عظیم الشان کې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د اخلاقو په باره کې الله جل جلاله فرمایي وانک لعلی خلق عظیم، بېشکه ای نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته خاوند ډیر یو لوی ښایسته اخلاق. او همدا رقم په بل آیت کې الله جل جلاله د نبی کریم صلی الله علیه وسلم
دی اخلاق و طریقه یا روش چې څه رقم اخلاق لري او څه رقم روش لري د صحابه و سره یا د نورو خپلو امتیانو سره یا د نورو مسلمانانو سره، نو الله جل جلاله په قرآن عظیم شان کې فرمایي فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. وي په سبب دي هغه رحمت دي چې دي الله جل جلاله له طرفه تا ته درکړ شوی ده او دي تا زړه نرم ګرځول شوی ده. الله جل جلاله دي تا زړه کې رحم اچولی چې ته دغه خلکو سره دي صحابه و سره دي نورو تابعینو سره چې دي تا متابعت کوي دي تا فرمان برداری کوي ته دوی سره ډیر نرم چلیږي. نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته خپل الله جل جلاله هوشداری ورکوي، پوکوي چې کچیر ته خامخا خدا نه خسته دي تا اخلاق خراب وای. نو په دې آیت کې الله جل جلاله ورته ذکر کوي وای کچیر ته دي تا تندی تور شوی دي صحابه په مقابل کې او دي تا زړه سخت وای چې په چا باندې دي رحم نه راتله، نو لنفضوا من حولك دا صحابه او دا تابعین دي تا به دي تا نه ټول تښتېدلي وتلي به او هیڅوک به در سره نه پاتې کېده. خو دا دي تا د ښایسته اخلاقو نتیجه او دا دي تا د رحم نتیجه ده چې دا خلک ټول په تا باندې راټول دي او ته چې د دوی په زړه کې محبوب یې، نو دي تا په سر باندې دوی خپل سر او مال ټول تاوان کوي. دا په قرآن عظیم الشان کې د ښایسته اخلاقو یو نمونه یا صفتونه وو چې الله جل جلاله ذکر کړي دي په قرآن عظیم الشان کې. په احادیثو کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د ښایسته اخلاقو په اړه ډیر احادیث د نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه نقل شوي دي چې په بعضې احادیثو کې صحابه و روایت کړي چې ښایسته اخلاق دا د انسان دپاره دومره بهتر شی ده او دومره اجر و ثواب لري لکه یو انسان چې د شپې تهجد کوي او د ورځې دی روژه وي. یو انسان په حدیث شریف کې راځي چې یو انسان ښایسته اخلاق ولري د خپل د کور په مقابل کې، د خپل د فامیل په مقابل کې، د خپل د جامعې په مقابل کې، د خپل د همسایګانو په مقابل کې، نو د دغه سړي اجر و ثواب او د هغه سړي اجر و ثواب الله جل جلاله په نست کې یو شی ده چې هغه د شپې تهجد کوي او د ورځې روژه وي. نو دغه د ښایسته اخلاقو په اړه په احادیثو کې او په نصوصو کې د ده ثبوت موجود ده چې ما تاسې ته وویلې. محترم مولوي صاحب، ښه اخلاق څومره اهمیت لري یا یو ښه اخلاق پر یو ټولنه څومره مثبت تاثیر لري؟ د ښایسته اخلاق اهمیت لکه څه رقم چې موږ او تاسې په ده باندې عقیده لرو، الحمدلله موږ او تاسې مسلمانان یو. یو کار، یو عمل چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه صادر شوی وي یا چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په هغه باندې موږ باندې امر کړی وي، موږ مامور ګرځول شوي یو د شریعت له طرفه، نو په هغه کې حکمتونه هم شته او په هغه کې اهمیت شته ده. یعنی یو شی با اهمیت شی وي چې هغه الله جل جلاله موږ او تاسې په هغه باندې مامور کوي چې تاسې دا کار وکړي. نو د ښایسته اخلاقو یا د اهمیت د اخلاقو د نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه صحابه نقل کوي چې یو راوی نواس بن سمعان رضی الله عنه د دې فرمایي وای ما د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه پوښتنه وکړه عن البر والاسم، د نیکویی یا د نیک کار نه او د بد کار نه ما پوښتنه وکړه چې یا رسول الله صلی الله علیه وسلم دا ښه کار څه شی ده او بد کار څه شی ده. نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم وایي په جواب کې ماته ویلې البر حسن الخلق، وایي نیک کار چې ده هغه نیک خلق ده، دغه نیک کار ده. یعنی یو انسان چې ښایسته اخلاق ولري نو دغه چې ده نیکوکاري ده، دا نیک کار ده. او بد کار چې ده نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي ورته وایي والاثم ما حاك في صدرك وكرهت ان يطلع عليه الناس، او كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم
وای دا بد کار چې دا داس یو شې ده چې کله د تا نه صادر شي نو فورا د تا په زړه کې شک غورځي، تردید د تا په زړه کې پیدا کیږي، او بیا چې دا تن دا نه خوښوي چې په ده باندې خلک پوه شي، نو دغه چې دا دغه ته ویل کیږي ګناه. نو د موږ او تاسې موضوع چې دا د اخلاقو په باره کې و، نو په دې حدیث شریف کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم نور البته نیک کارونه ډیر و، اما د اخلاقو د پاره ډیر توجه کړې ده. وایي دا خپله ښایسته اخلاق او دا خپله نیک اخلاق چې ده دغه نیکی ده، دغه سبب او ذریعه د انسان د نجات ده، د ورځې د قیامت د عذابونو نه، د حشر د عذاب نه، د قبر د عذاب نه. نو دغه چې ده یګانه یا ذریعه یا سبب د نجات د انسان د پاره ده. او په جامعه کې خو دا زه دا وایم چې د اخلاقو د ضرر یا د اخلاقو د فائدې په اړه هر انسان پوهیږي چې ښایسته اخلاق په جامعه کې څومره مثبت تاثیر لري، یا بد اخلاقی یا سوء الخلق چې په عربي کې ورته ویل کیږي دا په جامعه کې څومره منفي اثر لري. نو په ده باندې موږ او تاسې ټول پوهیږو چې ښایسته اخلاق په جامعه کې ډیر مثبت تاثیر لري او مثبت اغیزه لري، او بد اخلاقی چې ده په جامعه کې ډیر منفی نتیجه لري او منفی اثر لري. محترم مولوی صاحب، هر عمل د انسان یو ثمره او نتیجه لري، یا دنیوي یا اخروي. نو تاسو قدرون منو لیدونکو ته ووایاست چې ښه اخلاق څه دنیوي او اخروي ثمره لري؟ د اخلاقو ثمره، البته د ښایسته اخلاقو ثمره، خپل نبی کریم صلی الله علیه وسلم په خپلو احادیثو کې ذکر کړی ده، چې یو حدیث د ده حضرت ابی درداء رضی الله تعالی عنه یو صحابي ده، دی فرمایي چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم و فرمایل مونږ ته: ما من شیء اثقل فی میزان المؤمن یوم القیامة من خلق حسن وان الله یبغض الفاحش البذیه. په دې حدیث شریف کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم البته د ښایسته اخلاقو ثمره، اخروی ثمره بیانوي، چې اخروی ثمره د ښایسته اخلاقو څه شی ده. نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي وایي: هیڅ شی نه ده درنوونکی د تله په ورځ د قیامت کې د مؤمن دپاره د نیک خلق نه. موږ او تاسې خو په دې عقیده یو چې یو ورځ به الله جل جلاله ته موږ وړاندې کیږو، او الله جل جلاله به موږ نه حساب و کتاب کوي، او هلته به تله د میزان ایښودلی کیږي چې د موږ او تاسې ټول اعمال به هلته تلل کیږي. البته که چیرته دغه شک و تردید په خلکو کې موجود وي چې دغه اعمال خو اعراض دي، دا خو نه تلل کیږي. په طور د مثال یو انسان مونځ کوي، یو انسان روژه نیسي، هغه خارجي جوسه نه لري چې مثال هغه وتلل شي. نو زه به دا ووایم چې نن سبا ټکنالوژي یا بل شی دومره پیشرفت کړی ده چې یو ماشین چې د انسان جوړ کړی شی ده، انسان جوړ کړی، هغه چې ده د هوا حالات بیانوي، وایي دومره اندازې ته د هوا حالات یا ګرم یا هغه سوړ ده. نو آیا الله جل جلاله به دا د موږ او تاسې اعمال په ورځ د قیامت کې ونه تللی شي بلکې تللی شي؟ نو دې موضوع ته موږ او تاسې ډیر نه ځو، البته خپل موضوع ته راځو. خپل موضوع هم دا ده چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي وایي په ورځ د قیامت کې د انسان دپاره په تله د حسناتو کې، یعنی د حسناتو په تله کې چې هلته حسنات د انسان وي، نو ثقیل ترین شی نور هیڅ شی نه ده. یګانه شی چې ډیر ثقیل ترین شی ده او د انسان دا د حسناتو تله چې ده درنوي، هغه ښایسته اخلاق دي. نو دا یې چې ده د اخروي فایده وه. همدا رقم لکه څه رقم چې مخکې موږ ذکر کړه چې یو انسان چې ښایسته اخلاق ولري، نو د دغه انسان اجر و ثواب د هغه انسان سره برابر ده چې هغه د شپې تهجد کوي او د ورځې روژه نیسي. نو یو انسان چې دائم الوقت
د شپې له طرفه الله جل جلاله ته دریږي او تهجد او منځونه او نفلونه کوي، او بل د ورځې چې د روژه نیسي، نو د هغه انسان ثواب او د ښایسته اخلاقو چښتن والا کوم سړی چې ده، دا په درجه کې او په جزا کې او په ثواب کې چې ده، دا دواړه برابر دي. دغه ثمره چې ده د اخروي ثمره ده. دنیوي ثمره هم چې ده د اخلاقو دا ده چې موږ او تاسې په خپلو سترګو باندې وینو چې یو انسان د ښایسته اخلاقو په وجه باندې څومره کارونه دی لاسته راوړی شي، څومره نیک کارونه، څومره محبوبیت په خلکو کې حاصلوي، څومره خلک د ده توصیف کوي په هر مجلس کې چې دغه انسان ډیر د ښایسته اخلاقو چښتن ده، ښه اخلاق لري. او د بد اخلاق انسان منفي تاثیر هم موږ او تاسې په جامعه کې ګورو چې یو انسان بد اخلاق وي په جامعه کې څومره خلک ترینه متنفر وي، څومره خلک د ده نه بد ګمان یا بده خاطره دوی د بد اخلاق انسان نه لري. حتی که چیرته په یو مجلس کې د ده نوم اخیستل کیږي د بد اخلاق انسان، نو خلک پې باندې فورا بده خبره کوي، بد کلمات ورته استعمالوي چې دا سړی چټي سړی ده، نعوذ بالله، یا دغه انسان چې ده بد اخلاق انسان ده، د دغه صفت یا د ده خبرې موږ ته مه کوئ. محترم مولوي صاحب، دغه بد اخلاق یا دغه سړی چې په یو ټولنه کې د خلکو سره نیک رویه او ښه اخلاق نه لري، آیا کوم سزا به دې ته ټاکل شوې ده که نه؟ البته اخروی جزا چې ده د بد اخلاق انسان لپاره ذکر شوې ده په احادیثو کې. په یو حدیث شریف کې چې حضرت انس رضی الله تعالی عنه د راوی د دغه حدیث ده، د حضرت انس رضی الله تعالی عنه نه روایت ده، قال ان العبد لا يبلغ بحسن خلقه عظيم الدرجات الاخره وشرف المنازل وانه لضعيف العباده وانه لا يبلغ بسوء خلقه اسفل درجه في جهنم، او كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. په دې حدیث شریف کې ګوري چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي، وایي بنده چې دی الله جل جلاله یو بنده ده، نو دا چې دا په نیک اخلاقو په ښایسته اخلاقو باندې دی رسیږي ډېر عظیمو لویو درجو د آخرت ته، یعنی په آخرت کې د دغه انسان درجې ډېر اوچت وي او ډیر د شرف و منازلو ته دغه انسان رسیږي. او حال دا ده چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم په دې حدیث شریف کې وایي چې دغه اخلاق ډیر یو ضعیف عبادت ده، یعنی نسبت د نورو عبادتونو نه چې یو انسان مونځ کوي، یو انسان روژه نیسي، یو انسان زکات ورکوي، یو انسان بل شی کوي، نو البته په هغه کې ستړتیا او تکلیف موجود ده، نو د هغه نه چې ده دغه اخلاق ډیر یو ضعیف عمل ده، یعنی ډیر سپک عمل ده په انسان باندې. اما په سبب د ده نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي، وای په سبب د دغه عمل انسان د آخرت عظیمو او لوړو درجو ته رسیږي. او په همدې حدیث شریف کې هغه منفي نتیجه هم نبی کریم صلی الله علیه وسلم ذکر کوي چې بېشکه یو انسان په بد اخلاقی په سبب باندې چې بد خلق ده، بد اخلاق ده، اسفل درجه فی جهنم، و یا اسفلین یا هغه ادناترین یا هغه ټیټ درجه د جهنم چې جهنمیانو ته ورکول کیږي، نو دا د بد اخلاق انسان دپاره بیا الله جل جلاله ورکوي. البته په ده باندې موږ او تاسې پوهیږو چې په جنت کې هم د جنتیانو دپاره درجې موجودې دي، او د دوزخ کې هم یا جهنم کې هم د دوزخیانو دپاره درجې موجودې دي، نو د هر چا درجه معلومه ده. نو بد اخلاق انسان دپاره الله نبی کریم صلی الله علیه وسلم څه فرمایي، وایي هغه اسفلترینه درجه د جهنم چې ده د بد اخلاق انسان ته ورکول کیږي، او دا به په هغه کې داخلیږي. محترم مولوی صاحب، شرعي او حقیقي اخلاق و کوم اخلاق ته ویل کیږي؟ دا ډیره یو جانداره پوښتنه ده چې موږ او تاسې البته د شریعت په رڼا کې یا د شریعت له نظره موږ اخلاق چی شي ته وایو.
نو ګوري په تفسیر د دغه آیات کې چې ما مخ کې درنو لیدونکو ته واورو چې الله جل جلاله فرمایي و انک لعلى خلق عظیم، نو په تفسیر د دغه حدیث په تفسیر د دغه آیات کې مفسرین او یا صحابه او نقلونه کړی دي چې دا خلق عظیم سم معنا ده او څه مطلب ده. نو حضرت انس رضی الله تعالی عنہ، حضرت عباس رضی الله تعالی عنہ دی فرمایي و ای خلق عظیم دی رسول الله صلی الله علیه وسلم چې دا هغه دین ده. یعنی نظر پر روایت دی حضرت ابن عباس رضی الله تعالی عنہ من شرعی او حقیقی اخلاق هغه ته ویل شو چې هغه اسلامی یا دینی اخلاق وی. یعنی یو انسان کاملا دین په ځان باندې تطبیق کی، یو انسان کاملا ځان په اسلام کې داخل کی، نو دغه ته موږ وایو چې دغه انسان د ښایسته اخلاقو چښتن ده او د شرعي اخلاقو چښتن ده. او بل حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها په تفسیر د دغه آیت کې فرمایي وای خلق عظیم نه مراد چې دا هغه قرآن ده. یعنی د نبی کریم صلی الله علیه وسلم ټول ژوند د قرآن په مطابق باندې چلیده. نو چې په قرآن په مطابق کې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم ژوند چلیده، نو دغه عمل په قرآن باندې دغه شرعي او اصلي اخلاق ده. او همدا رقم حضرت علی رضی الله تعالی عنه فرمایي وای اخلاق خلق عظیم نه مراد چې دا ادب د قرآن ده، چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم د قرآن دومره ادب ساته، نو دغه چې دا خلق عظیم و دی رسول الله صلی الله علیه وسلم نه. نو نن سبا د منګو تاسو مسلمانانو عقیده یا د منګو تاسو مسلمانانو نظریه په دې باندې جوړ ده چې یو انسان کچیرته حاضر هم وي، یعنی مسخری کوي، نو هغه ته موږ تاسو وایو چې دا ډیر اخلاقی سړی ده. اما د شریعت له نگاهه هغه انسان اخلاقی نه ده. شریعت له نگاهه هغه کس اخلاقی ده چې هغه پابند شریعت وي. نو موږ تاسو په اسلام کې چې انسان کاملا عمل په دین باندې یا په شریعت باندې یا په قرآن باندې عمل ولري، نو هغه ته موږ تاسو ویلی شو چې دا د ښایسته اخلاقو چښتن ده او دا ښه اخلاق لري. ځکه په دین د اسلام کې یا په شریعت د موږ تاسو کې هیڅ بد اخلاقي موجوده نه ده. هیڅ یعنی هر عمل د موږ تاسو یا هر لحظه چې انسان د اسلام او د شریعت په رڼا کې چې دا تیروي، هر لحظه د خپل ژوند، نو دغه چې دا چې شریعت په نظر کې وي، د الله جل جلاله رضای په نظر کې وي، همدغه خپله بنفسهي اخلاق ده. ځکه د موږ او تاسو په دین کې منحرفې لارې موجودې نه دي چې یو انسان که چیرته په ده باندې لاړ شي، دا خدا نخواسته که چیرته یو انسان د شریعت په لاره باندې قدم ایږدي، نو هغه چې دا د خلکو په نظر کې ښه رانه شي یا د خلکو له نظره دغه انسان منفور و متنفر حساب شي، دا خبرې نشته ده. نو طبیعتا موږ او تاسو دا ویلی شو چې یو انسان چې هر څومره په شریعت باندې عمل کوي، نو هماغومره د انسان اخلاق، د انسان جسم، د انسان روح، دا ټول چې دا سالم او صحیح پاتې کیږي. نو اصلي اخلاق چې دا موږ او تاسو دغه اخلاق ته ویلی شو. نو ګوري د نبی کریم صلی الله علیه وسلم اخلاق ته هم موږ متوجه شو چې په ټولو شؤون د زندگی کې، یعنی په ټولو شاخو د زندگی کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم چې موږ او تاسو متوجه شو او هلته موږ او تاسو نظر وکړو، نو چې په هغه باندې عمل هم وکړه، نو انشاء الله موږ او تاسو نه خرابیږو او ښایسته اخلاق د موږ او تاسو په وجود کې پیدا کیږي. محترم مولوی صاحب، د خبرونې پای ده یو بله پوښتنه هم دا ده چې مشران او ماشومان په متقابلان په مقابل کې یو د بل څه رنګه اخلاق ولري، یعنی ماشومان په مقابل کې د مشران څه رنګه اخلاق ولري او مشران په مقابل کې د ماشومانو څه رنګه اخلاق ولري. دا ګوري چې ما مخکې هم وویلی که نه چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم هر خبره کې یو اخلاق موجود ده.
اوس د ماشومانو اخلاق یا روش د مشرانو په مقابل کې دا ده چې د مشرانو احترام وکړي، د مشرانو خبرې قطع نه کړي، د مشرانو سې بدې خبرې ونه کړي، د مشرانو احترام، او په مقابل کې د مشرانو په کشرانو باندې چې دا باید څه شوي شفقت وي. نو هغه یو حدیث ده د رسول الله صلی الله علیه وسلم، هغه فرمایي وای کوم کس چې هغه د منګه د کبیر یعنی د مشر احترام نه کوي او د منګ په کشر باندې د شفقت نه کوي هغه د منګ د جملې نه نه ده. ګوري دغه حدیث چې دا یو نمونه ده د اخلاقو چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم د خبرو ته منګ او تاسو متوجه شو چې یو اخلاق څومره یو عمیق اخلاق یو عمومي اخلاق منګ او تاسو ته پریخه ده چې باید په مجموع کې ټول کشران د مشرانو احترام وکي او په مجموع کې ټول مشران هغه په کشرانو باندې شفقت وکي، او دای چې د پدې کې تفریقه یا پدې کې فرق نه د کړي چې باید هغه مشر چې کوم کشر پیژنې په هغه باندې شفقت وکي او یا هغه کشر چې مشر پیژنې د هغه احترام وکي. نور هیڅ خبره نه وي، نه بلکې د منګو تاسو په ټولنه کې یا د اسلامي په ټولنه کې ولو که هر رقم انسان وي، سپینګیری وي، مثال تور پوسته وي، سپین پوسته وي، چې مشر وي باید د کشرانو له طرفه احترام ورته وشي، او که مثال کشر وي باید د مشرانو له طرفه په ده باندې ترحم وشي او شفقت پې باندې وشي. محترم مولوي صاحب، د خبرونې په پای کې ستاسو وینا او قدرمنو لیدونکو ته د اخلاق په اړه څه؟ په اخر کې د ما وینا ټول د موږ او تاسې وطندارانو ته یا د موږ او تاسې د جامعې خلکو ته دا ده چې د توصیې په شکل باندې زه ووایم چې باید د موږ او تاسې ځوان، د موږ او تاسې هموطن، د موږ او تاسې وطندار باید په هغو اخلاقو باندې ځان آراسته کړي چې کوم اخلاق د شریعت له طرفه په هغه باندې تایید شوی ده چې دغه اخلاق شرعي اخلاق ده، دینی اخلاق ده، په ده باندې باید انسان ځان آراسته کړي. نن سبا د موږ او تاسې په جامعه کې بس خدای د موږ او تاسې ټولو ته هدایت وکړي، قسمه قسم کرکترونه، قسمه قسم افعال و کردار موجود دي چې نن سبا د موږ او تاسې ځوانان خالي ذهن دي، هر خوا ته ځي، څوک د یو چا نه تقلید کوي، څوک د بل چا نه تقلید کوي، په لباس کې یا په فعل کې یا په کردار کې یا په بل شي کې یا په بل شي کې. نو ښه خبره دا ده او د ما توصیه چې ده خصوصا ځوانانو ته دا ده چې هغه اسلامي اخلاق په ځان کې راولي او خپل ځانونه په هغو اخلاقو باندې ښایسته کړي چې هغه په هغه اخلاقو باندې الله جل جلاله رضا کیږي او رسول الله صلی الله علیه وسلم په ده باندې راضي کیږي. محترم مولوی صاحب، ستاسو نه ډیره مننه چې زموږ خپرونې ته راغلاست او زموږ پوښتنو ته مو د قرآن او حدیث په اړه جوابونه وویل. د تاسې نه هم ډیره مننه کوم چې په دې خپرونه کې موږ ته تاسې وخت راکړل. قدرمنو لیدونکو، زموږ خپرونه دلته به پای ته رسیږي او تر راتلونکې خپرونې پرېږدي چې بیا ستاسو درانه چوپړ ته حاضرېږو. تاسو په لوی او مهربانه خدای سپارم. الله مو مل.